سلامونه خره غلاس او هر کله مونږ د چپلکو کوسي سلور لارې کیو چپلکو کوسي دا ډیره مشهوره ده تاسو وګورئ یا دلته هغه بیلابیل خواړه هم خرڅیږي کوم خواړه دلته دکانداران خو سوکس په کې سوکس نه کوي سوکس کوي ټولې ښایسته ویډیو درته جوړو وی ګورئ خوند لري والی ملتیا Gracias.
Mazuk warsu wayang, warsu nur wayang, huh? Da, cum eu șe. Da, ia cu cald, el bel pe ceapă. Pre, da, cu subaz. Da, la calada, ¿Qué pasa? ¿Qué
Cari, ¿cómo está? ¿Cómo está? ¿Cómo Subscribe.